ان شاء الله تعالی زوبد میردی د زمیدارونو سره هغه سو کوم چې په تاریخ کې به دا چانی کړی او دا زمونږ د میردی خلک په یاد ساتي ان شاء الله تعالی چې افتاب خان د کیسان د پاره سو کړل د میردی د عوامو د اورټ په زما سره داسې امانت وی چې څنګه چې یو شهید د خاورې سره امانت وی او چار الوت راکړی دی او کو چانه دی راکړی د ټولو ډیر زیاته مننه کوم ډیر زیاته شکریا ده کوم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د ملکن ٹی وی قدرمنو کتن کو زم بیدل سردار خان تاسو ګورئ ملکن ٹی وی قدرمنو کتن کو زمون سره ناشته آفتاب خان څنګه جتا سپت دا یو تور جوړان دی بلدیاتی الیکشن او په بلدیاتی الیکشن کې آفتاب خان د کیسان کونسلر امیدوارو د ویلج کونسل مهردینا او اغا منتخب شوی دی د میردی عوامو غوله اوټ ورکړی دی د دینه مخکې موږ د آفتاب خان انټرویو کړی و په هغې کې آفتاب خان څه وعدې کړې وې د میردی د عوامو سره د ده نه به اوس اورو چې هغه په هغه وعدو باندې به عمل وکړي او که نه او د میردی عوامو ته څه پیغام ورکول غواړي جی آفتاب خان بسم الله الرحمن الرحیم بلال اروره یو جهان مننه څنګه چې وړاندې تاسو مخکې انټرویو کړې وه ماشاءالله هغه ډېره زیاته خلکو یې اپریشیټ کړې وه او وس الحمدلله خې مونږ له الله تعالی مقرره کړله د خدمت مقرره کړله دا سیاست چې دی دا به زه د عبادت په ترو باندې کوم انشاءالله تعالی خپل میردی عوامو په عوامو یو ټرسټ کړی دی هغوی ماله خپل قیمتي اوټ راکړی دی د میردی د عوامو دا اوټ په زما سره داسې امانت وي چې څنګه چې یو شهید د خاورې سره امانت وي انشاءالله تعالی د میردی د عوامو دا اوټ په زما سره داسې د خلکو امانت وي په دې کې مونږ سره خویندو میاندو ټولو راله اوټ ښه په اتفاق سره راکړی دی د میردی د ویلج کونسل د ټولو عوامو د خویندو د میاندو ډېر زیات د زړه د تله شکریا ادا کوم چې هغوی په ما یو کمزوري غوندې انسان باندې دومره ټسټ وکړو دومره ادبار یې وکړلو او چې دې مالې دا خپل قیمتي اوټ راکړو نو د ټول میردی ویلج کونسل ډېره زیاته شکریا ادا کوم ډېره زیاته مننه کوم خو زه د ساره پورې هم د دوی شکریا ادا کوم نو هغه کمه ده څنګه چې په ما باندې د خپل میردی د مشرانو کشرانو امزولو دوی په ما باندې اعتماد وکړو مالې دا خپل قیمتي اوټ راکړو په دې کې زما سره زما ملګري ګرځېدلي دي زما یاران دوستان ګرځېدلي زما ګاونډیان ګرځېدلي دي زما سره یې خپل د وس مطابق چې دی امداد کړی دی څه ملګرو والا پوسټرې چاپ کړي دي نو د ټولو ډېره زیاته مننه کوم ډېره زیاته شکریا ادا کوم زه یو کمزور انسان وم او چې دی هغوی په ما باندې یو ټرسټ وکړو یو مقام ته ورسولم نو د هغوی د میردی د ویلج کونسل د عوامو ډېره زیاته شکریا ادا کوم خان تاسو اوس کیسان کونسلر منتخب شوی د کیسان کونسلر د پند په والی سره او د میردی عوامو ته څه پیغام ورکول غواړي چې د هغوی لپاره به څه خدمات تاسو بلال رو را ډیره خپل پښتنه دی وکړه د میردی د عوامو د پاره چون کې زمونږ په میردی کې به مخکې هم کې سان کونسلران پاتې شوی وي خو اغوی او داسې سېکټیویټی مونږ ته په نظر نه دراغلي ان شاء الله تعالی مونږ به خپل سټریپ چې دی هغه اخلو چې کله مونږ ته خپل اختیار میلاو شي او مونږ ته خپل کار چې دی هر یو کسته میلاو شي ورکړی شي نو ان شاء الله تعالی د هغه ورځ نه به زه سټارټ اخلم د زمیندار رونو د پاره دا غوی به زه یو لیست جوړوم په هغه لیست کې به د هغه کسانو نمبر وي او د ټولو سره به زه بار بار رابطه کوم ټول به میټینګونه لرا غواړم کوم زمونږ چې دلته په اګریکلچر آفیس کې چې کوم میټینګ کیږي د زمیندارو حوالے سره دا غوی په هر یو فصل باندې هغه چې دی کوم بریف کوي ان شاء الله د میردی د ویلج کونسل ټول زمیندارونه به دغه میټینګ ته کال کوم او هغه به زده کړ کی ان شاء الله تعالی زوبد میردی د زمیندارونو سره هغه سو کوم چې په تاریخ کې به دا چانی کړی او دا به زمونږ د میردی خلک په یاد ساتي ان شاء الله تعالی چې آفتاب خان د کیسان د پاره سو کړل د زمیندارو د پاره سو کړل زمیندار داسې دي چې زمیندار چرته د کار کروندې نه لاس رون غاړو نه په پاکستان کې ډېر زیاتې مهنګایي راشي ځکه نن داری 160 او 260 ټماټر رسیدلی دي او هر یو سړی غریب چې دی داغې د وس اغستلو طاقت نه لري نو چې دا زمیندار زمونږ په دې خپل علاقه کې کوي دا زمیندار زمونږ په دې خپل تحصیلي درجه کې کوي په دې میردی کې کوي نو ان شاء الله تعالی چې دی دغه بحران به ناراضي دغه ګرانتیا به ناراضي نو ان شاء الله تعالی زه به خپل میردی عوامو سره او بالخصوص ته کیسان رونو سره به داسې عرصه کوم ان شاء الله تعالی چې دا سیټ دا زما سیټ نه دی دا به راسره دوی چلی دا زما غوډه نه ده دا د دوی غوډه ده ان شاء الله تعالی دا به راسره د دوی په تاوان باندې بچ دی نو مخکې زو ان شاء الله تعالی ان شاء الله تعالی د میردی د عوامو او بالخصوص ته کیسان رونو ډېر زیاته شکریا ده کوم چې هغوی آفتاب خان غوندې انسان لا چې دی دومره عزت ورکړو او بالخصوص په دې کې زمونږ د ملکن ټی وی ډېر زیات لوی کردار دی چرته آفتاب خان چې په یو بانډه کې ناسو چا نه پیژندلو د هر په کلي کې په گاوند کې چا نه پیژندلو نن الحمدلله آفتاب خان په ټولو تحصیلي درجه کې خلک پیژني هر دویم دریم کس هم پیژني
نو پدې کې د ملکن ټي وي بل خصوص ډیر زیات به کردار او زکه چې زه د نن د درې کال وړاندې چې دین چانه په جندنه پکله زمونږ چیف ایگزیکټیو سر صابر حجازي صاحب او وی مونږه انوایټ کړو او مونږ له چې په ملکن ټي وي کې او زیرا کوې تحصیل رپورټر نو الحمدلله چې کوم کوسی ل ورغلی امن الله ول خلکو دا ویلي چې الکه دا خو د ملکن ټي وي هغه کستي چا دا نه دی ویلي چې د افتاب دی لاول خلکو دا ویلي چې د ملکن ټي وي هغه کستي نو زو بل خصوص تخپل چیف ایگزیکټیو سر صابر حجازي صاحب هم ډیر زیات مننه کوم ډیر زیات شکریا ادا کوم چې دا غو پترو معنی مونږ ته چې دین او ډیر زیات خلکو رال ریسپیکټ راکو نو زو یو ځل بیا د ټولې تحصیل ټول مردي د عوامو د ویلس کونسل چې څومره زموږ عوام دي او چا را لوټ راکړی دی او کو چا نه دی راکړی د ټولو ډیره زیاته مننه کوم ډیره زیاته شکریا ادا کوم یو جهان مننه بلال سردار ډیره مهرباني آفتاب خان دا او آفتاب خان چې زموږ د ملکن ټي وي د تحصیل رپورټر هم دی او د ویلج کونسل مهردینا کې احسان کونسلر هم منتخب شو تر بل پروګرامه پورې خپل لوړ بلال سردار له د آفتاب خان سره ورکې اجازه د الله پامان.